په نننی ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم شادوګان چې د تایلند یو ښکلی پخوانی ښار وګورې چې د بینکاک نه 150 کیلومتر په فاصله کې دی. او دلته د شادوګانو ډېر زیات رشي په دې غاړه باندې څوک راتلی نه شي. اوس هم زه به خپلې ځانې په یاره یاره باندې ځم چېرته موبایل نه را نه ښکي. نو دا چې دی د شادوګانو دپاره ډېر مشهور ځای دی. دا وینې د روډ په غاړه باندې څومره شادوګان دي. دا یو پکې چې دی بیمار غوندې راته ښکاري. دننه دې بلډینګ ته وګوره. دا بلډینګ بالکل داسې څه پوهېږي نه د پخوانۍ زمانې دغه دی. دا دکان ته وګوره جالې ورته تړلی دی. خلک ته کاروبارونه نه شي کولی. شادوګان دی ډېر زیات دي دلته کې. دا اوس چې دی حکومت سره خلکو کیس اچولی وو نو اوس حکومت ولې چې دی بروانی کړ د خلکو نه به سامان نه راښکل د لاسونه. په دې وجه اوس دا قسمه پنجرې حکومت راوړي دي د روډ په غاړه ویشي دي چې کوم شادوګان دی ته دن نه ځي. دې له یو کس ولاړ دی هغه ورته دا پنجره بندي. او دا شادوګان له یو غټ بلډنګ جوړ کړی دی چې هم دی لوبوري کې دی د دې ځای نه 2 کیلومتره فاصله کې. او هغه شادوګان چې کوم مسلې کېږي هغه پنجرې لوړي لکه هلته کې به بیا د ګورنمنټ د طرف نه خوراک هم اچولی شي. او دا ډېر زیات شادوګان دلته کې ویل کېږي چې 4-5 هزار شادوګان دي دلته کې. ما په خپل لیدلې دي. او دلته کې بیا د شادوګانو دوه پاټې دي. که زه درته اوس وښیمم یو دا زوړ ټمپل دی د دې دا عبادت خانې دي. د دې متعلق به تم زه ووایم چې دا هغه ټیم کې رواني شوي دي چې په کم ټیم کې برما په تایلند باندې حمله وکړه. نو یو ګروپ د شادوګانو په دې ټمپل کې دی او یو ګروپ پورې لاس ته ټمپل دی په هغې کې دي. دا دواړه یو بل سره ملاویږي جګړه هم کوي. باقي دا روډ بیا بلاک کی دا ښه ماپی دی. او دلته چې د خلکو کاروبارونه تم ډېر متاثر شوي دي. ولې چې څوک دکان دلته کولاوي نو سامان تختی. نو بهرحال د لس 15 کالو راسې خو زه وینم چې دا شادوګان دلته کې دي او په زرګو دي. او دا شادوګان چې دي دې کیسه به ته زوکم زه خپل ځان یو پیرا بیمار وم. د نن 12 کاله مخکې ډاکټر لرالم. دا زه یو ډاکټر وو دوایي راکړه ګوتې مې لازم کې نسلې وه. ما زه هم منې چا خبره دومره راته پته نه وه چې دا شادوګان روان دي. زما د لاسونه ګوتې وتښتوله او بره یو ګولۍ به راته راویشته. اخري کې چې دی نو زه خالي لاس کور ته لاړم. یو څو ګولۍ راته مې لوشي هم په پلته کې چې کمې وي چې کمې کولاوې په پلاستیک ګوتې کې چولې هغې ټولې اخوا دېخوا غورځولې. دا ټیمپل چې دی دا زوړ دا چې کوم د مهامخ کاری دا برما ولا حمله کړې وه په تایلند باندې په دوسری جنگي زین کې د ورته روان کړي. دا کم از کم چې دی د 1400 یادی چې دا ور دا غ وخت نه دی. نو څومره د 200 کالو زوړ بلډینګ دی. دا ځکه چې شادوګانو د لپاره یو بوډم لګولې کچا ورته کانو چې 2000 پاینم دی. نو دا اغه ټیمپل چې ما تاسو ته په ویډیو کې وختي خاوه دلته چې راځه نه کېږي لومړی با واخلې ټیکټ په 50 باندې باټ باندې د یو کس انټری ده. موږ له دوه مرګ لري یو څو غاټه نه ورته. دا په خوانه زمانی د دې تایلند خلکو عبادت خانی چې دا څومره شادوګان دلته کې دي. یار توبه خته توبه ماشاءالله. یہ تو میرے پیچھے آ رہا ہے یار. میں تو ڈرنے والا ہوں. نہیں کچھ بھی نہیں ہمارے پاس نہیں. ایک موبائل ہے نا. مت آؤ بھائی. تو میرا دوست جمع مر گئے تختے ہوئے تیرے کیا میں ڈر ہوں بھائی جی میں جواب دے پاس ہو تو وہی ہے بولا اگر چیخ کے لیے شادوگان ہو. دا ډېر روان شادوګان دي. دلته یې ویني دا ګوره دې دا بیک ناس درغښتو کوشش کوي چې دا بیک چې دی کې به سامان د خوراک ما چې دی خپل موبایل لاس ته کو. دوی دنګي شادوګان نو په دې جنې باندې هم لوکړه او کرښې ول په دې شپې راخ کلي او خپل دوه چغې ته یې کلي. دا ګوره ته به وګورې چې ساتلې دي فارم دي د شادوګانو. ته شادوګان دي دلته بہت زیادہ ہے نا. اگر ادھر میں زوم کر دوں نا ہم سے ہر چیز چھین لے. دیکھو کتنے بندر ہیں نا. گورا
زوم کړی مې دی په هغه ایریا کې څومره اته سوه شادوګان هغه ځای کې دي. بیا دا ځای وګوره، بیا دا شادوګان ته وګوره، بالکل اریان دریان به مو کې دا خوشه کې چې کومې بلډینګ دي د شادوګانو د وجې کنډرې پرتې دي. نه چې څوک کار کولی شي، نه کاروبار کولی شي، او چې لاس کې د سره سامان وي نو هغه درنه هم تختی. حکومت سره خلکو کیس اچولو، هغه خلکو وګټو، د چاته کاروبار نشو کولی په دې ایریا کې. نو دوی له یو جدا بلډنګ جوړ کړی دی چې پنجري ورته د روډ په غاړه ځای په ځای شي دي، چې کوم شادوګان ورته دننه ځي خوراک دپاره، نو هغه پنجري ورته بندوي، او چې کوم بلډنګ یې جوړ کړی دی د شادوګان هغې ته رسي. خو ویل کېږي چې 1500 یا 1000 شادوګان دي دلته، زما په اندازه کې چې دا نیم په نیمه لا اوس هم پاتې دي. دا هغه ټیمپل دی، دا ډیر غټ بلډینګ دی، لکه روان جوړ دی او رینیو کړی نه دی. او دا شادوګانو په دې یو قسم قبضه کړې ده، او خلک راځي 50 بار ټیکټ اخلي صرف د دې شادوګانو لپاره. دا مهمه بلډینګ چې کوم دی، د لوکل خلکو کسانو بلډینګ وو جوړ کړی دی، خو د شادوګانو وجې دا کنډر شو. او ویل کېږي چې د نیمې یو میاشت مخکې د ګورنمنټ د طرفه چې دا شادوګانې کله نسل د دې پراسیس کوو، نو دې بلډینګ تم پکې دننه لاړل کسان. نو دې کې تش د شادوګانو اډوکي پراتو، ولې چې کوم شادوګي مړ کېږي نو دا خپل شادوګان مرګري چې دي د دغه بلډینګ ته رسي، او په دې کې دننه دي. نو بلډینګ خو روانو جوړ دي، څوک پکې شته نه، خو لکه دې په یو قسم قبضه کړې ده. دا وګوره د دنیا شادوګان دي، دیزه چې څوک کاروبارونه کوي نو لکه یو کس ورته په ډیوټي ولاړې دروازې سره، او چې د چا نږدې کاروبارونه دي کورونه دي، نو هغې د خپلو بلډینګونو نه یو قسم جال تو کړی دی چې یې در دننه نه ځي. لکه او د بجلی د تارونو، د ټلیفون د تارونو که درته ووایم نو ډېر بر حال دی. بس چې دي پې زانګې را زانګې دي، ټول روانو جوړ کړي دي. دا ټول بلډینګ چې دي دا د لوکل خلکو دي، دا بار خو لکه روانې جوړې پرتې دي. او دا د هغه پخوانۍ زمانې ویل کېږي چې د نن نه 1800 کاله مخکې دا ټمپل چې دا جوړ شوی دی، د دې هیسټري مطابق دا د 700 سال پرانا بلډینګ دی. او د ډېر وخت نه چې کم کسان دې ځای لوکل خلک دی وي چې یاد شي، نو لکه دی کې د هغه ټایم نه دا شادوګان دي، او تر اوسه پورې شادوګان دي. خو اوس یې ډېر زیات روانۍ شروع کړې دي، که څوک راځي دلته چکر لا نو هم نه پرېږدي. او دلته راتګ خو پرېږده، خو چې کوم بار خلک د غاړه باندې تېرېږي دې ټیمپل، نو دا شادوګان ته هغه سامان راښکي. شاته ګوره، موږ شادوګان چېرته نوکاري نه کي. شادوګانو د زینه مونږ رالو د سوري لاندې شو، او هلته شادوګان ډېر روانې کو. او دا هم د شادوګانو چې ما ته وختي وي چې دا دویم ګروپ دی که نه، نو یو ګروپ هغه هغه ټیمپل کې، او دا بل ګروپ چې دی دکې زول ټیمپل کې. یو بل ته مخامخ شي جګړه کوي، داسې روډې بالکل بند کړي. نو دا د شادوګانو مطالح یو شارټ ویډیو وه، مزې ترې واخلئ. که څوک هم دلته کې راځئ نو دا مزې به کوئ. شادوګان به کم از کم ډېر وینئ په خپله زندګۍ کې.